چا سره چې قرآن وي هغه شر پسند کیدی شي؟ چا سره چې احادیث د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم وي اشر پسند کیدی شي؟ لتا نظر لتا قربان شمیړنې سلمیا आवाज د سنیت په نوم باندې کیږي وای اهل سنت والجماعت کې سلور مذهبونو کې داخل شه دا سلور مذهبونه هم مطالعه کا فوراً ما اهل الحدیث کېگا دا آواز هم وورا دا خلق هم مطالعه کا دا حنفیت نباد بیا دا اشاعره او دا ماتوریدیت آوازونه ویل کېږي دا هم مطالعه کا دا هم وګورا بیا دا ماتوریدیانو احناف ورونو یو بل آواز لګي چې دیوبندی شه دا فکر هم مطالعه کا بل یو آواز لگی بریلی شا دا آواز هم مطالعه کا بل یو آواز لگی حیاتی شا دا آواز هم مطالعه کا بل یو آواز لگی مماتی شا دا خلق هم وګورا ټول د قال الله قال الرسول پتانچا کې وګورا دې سره سره یو غریب مولا یو غریب چړې چې هر قلم داغه خلاف دی ہر فتوہ داغا خلاف دا ہر امی داغا خلاف دے ہر عالم داغا خلاف دے ہر مفتی داغا خلاف دے اغت وہابی وائی اغت سلفی وائی اغت محمدی وائی اغت اہل الحدیث وائی سوک ورطا غیر مقلد وائی اغا ہم دخپل منبرنا یو آواز کئی اغا ہم یو مدعا لری اغا ہم یو نظریہ لری اغا اطیع اللہ و اطیع الرسول اے خلقہ تا دا شیعگانو آواز ہو رہے دو زہس نوائبا تا دا حنفیانو آواز ہو رہے دو زہس نوائم تا دا شوافقو آوازن اوری زہس نوام تا پا یو مذہب اسلام کی دا ماتوریدیت او دا عشائرو چغی وخی زہس نوائما تا دا حنفیت او دیوبندیت چغی وخی زہس نوائما تا دا حیاتی و مماتی چغی وخی زہس نوائما خدا وام پریگ دا زد قرآن چغوام زد احادیثو دا محمد مصطفی چغوام زد اطیع اللہ پیغام روان دے بوزم زد اطیع الرسول پیغام مخ کے بوزم عوام پریگ دا دی پا شکوکو کے ما چوا دا پا شبہاتو کے ما چوا پریگ دا چٹول آوازو نووری پریگ دا چھ تمام افکار اگوری پریگ دا چھ تمام نظریات اگوری چھ پزڑی ارمان نوی پر اب میں دے قسم ہوئی ہر ڈل بزان ستڑی کی ہر فرقہ بزان ستڑی کی ہر صلاحیت بولا گئی دا منطق مولان بہم ہوئی دا فلسفی او دا نحوی مولان بہم ہوئی خپل شوشا بجوڑا کی خو یو سلفی عالم چھ دا قال اللہ او قال رسول اللہ آواز پورتا کی عوام بیان نٹنگی گی او انشاءاللہ دے مسئلہ کی حقتا رست روز عوام را روان دی او بعید ندعی مردان والو چھ دا دا قرآن دا حدیث پیغام با اللہ دا دنیا گھٹ گھٹ ترسی بعید ندعی انشاءاللہ نمداهن بدعتی خوخوم نلافزین خارجی خوخوم دا اهل حق علماء نظر شم اهل الحديث او سلفي خوخوم دا اهل حق علماء نظر شم اهل الحديث او سلفي خوخوم